و گفتگوی ویژه من با آقای دکتر محمد اکرم مخپلواک نماینده ارشد رئیس جمهور در امور سیاسی و همچنان رئیس دبیرخانه شورای عالی سال خوش آمدید آقای مخپلواک بسیار تشکر از اینکه وقت گذاشتین میخوایم در آغاز بپرسم نشست و امان شکست خورد یا ادامه پیدا میکنه تشکر اول خو در چار جانب مجالس در شپارس محسی وقت پی نروست شروع او په همدې کې موافقه ده چې همدارچې اړيبه به د مطبوعاتو او د یوې اعلامینې بغیر ویټر سو پورشي یو ځل د دې وقفي ناروستا د نظریاتو تبادله او حق تعهدات چې مختلفو مملکو د افغانستان په شمول د پاکستان او د امریکا متحده ایالاتو او چین کړیو په یوه باندې تبادله نظر وکو او خامغه سويشول دلته موضوعات مطرح شول او د موضوعاتو د مطرح ناروستا ا لکه څنګه چې د پاکستان د پاو مسر سفر کړیو او ځنې وادي تعهدات کړیو چې په پراتلون کو دویم میاشت کې پیری کارو کې الته هم په همدې بن موافقه وشول چې پراتلون کو دویم میاشت کې وکټل شي چې څو پرمختونه په تعهداتو کې چې دواړو غاړو او هم د چین او د امریکا د متحده ایالاتو خانو شوبيدي دQtGui دی د عمل کې دلو او اجرا کې د لپاره څکیږي او لږ نورسته به په دې باندې پیسې کېږي بل چارجنبه څو وخت او چیرته دا دایرې کیږي اقېق په وخت یو تا باور کله نيست چې نشست به نتیجه پایون نیوته او 5 بار دغه هم نشست برگزار شوده چې 3 بارش در پاکستان بود ای بار چرو تصمیم گرفته شو چې نشست در رومان باشه لکه چې تاسو په جریان کې په چارجنبه مجلس کې هدف د چارجنبه مجلس فهنده و چې د افغانان حکومت د پاکستان د تعهداتو او د وادو نه باورمنو او هر ځله هم دا واده کیدلی د غولو لپاره یو تضمین موجود لدی خاطر هم د چین د هیوات او د امریکا متحده ایالاتو موجودت التداد چې هغه پیلسلي چې په چار جنبه کې کیږي او د غوی د تطبیق او د عملی لارښو چارو لپاره باید اقدامات شي په تیر او پینځو غونډو کې چې پاکستان کوم واده کړی وي اګه یو هم سړټ نه ورسله نو له همدې وجنه دغه چارجنبه شپږ لس میاستې ونه شوله او د وقفي نرسته وشوله دا چې موږ په یو بل نیو فصل کې یو او هر وخت زمنګ د مذاکرات دروازې خلاصې وي لمدې خاطر موږ ټول چې یو ځل بیا کینو او پاکستان دا ځل هغه تعهدات چې خپل دی کړی دي او دی پورې اړه لري دی غوډه عملي کولو لپاره څه کوي نو په ام دی خطربنده دغه چار جنبه یو امتحاني و او موږ به وګورو چې پراتلونکو دروي میاستو چې پاکستان څه کوي یو لږ نور څه بل چار جنبه پوسټرنويش باندې یا بس کېږي آقای خبولوک یک نگرانی کلانه که نزد مردم افغانستان وجود داره پاکستان در گذشته به هیچ عنوان صداقت خودش را در بحث سال افغانستان نشان نداده هر چند تلاش های زیادی از آدرس حکومت افغانستان صورت گرفته حالا فکر میکنین که این بار پاکستان صادقانه عمل خواهد کرد؟ هیچ سوگ که ولی چی اوهی پاکستان صادقانه عمل کوی یا کوي در طریق اعمال و پوریال چی د پاکستان سفاره دی من او گروه په پاکستان د پاوز د مشر سفر افغانستان ته اوغه تعهدات چې جلاتماب جمهوریت سعود افغانستان حکومت سره کړيدي دی دوی په ملک کې دلو کې او هغه تعهدات چې وست د امریکا د متحده ایالاتو سره کړيدي او هغه اقدامات چې د پاکستان د حکومت پر اړلري هغه پراتون کو دو دروي مشته کې کوم عملي کوي لو کوم جې شروع کوي کوم ابتدایي قدمونه خپل کېږي چې د اعتماد او د باور پزاره منستشي او هرہ تپشويش او واقعیتونه چې د پاکستان په اړوند موجود دي چې هیڅ وخت خپل وادو باندې عمل نه کوي دی یوې د تحقیق او تطبیق لپاره چې د اعتماد هم په نړیواله ټولنه کې اهم د افغانستان حکومت او خلکو تصابد شل د تر پاکستان په پوری اډول لري چې یو څوک کوي واقع په وخت اعلان استراتیجی جدیده امریکا او چه تغیر را در میان طالبان او بوجود آورده تو مهمه موضوع دی یو مهمه موضوع دا دی چې هم په افغانستان کې د افغانستان سیاسي نو د افغانستان خلکو د امریکا د متحده ایالاتو سره او د افغانستان حکومت د امریکا د متحده ایالاتو نه دی یو ستراتیژیک دوست په توګه ستراتیژیک همکاري وکړه چې هغه په واقعي معنی باندې افغانستان ته سول او صلح راوړي او د افغانستان د حکومت د غو برحق او حقوقونو نه او حق برحق دعوی نه چې د ملت دعوی د ریترسانګ وړ دی په ستراتیژیک لمړۍ مہم دا, دا, دا و چې د دا افغانستان د خلکو هغه برحق دایا د امریکا متحده ایالاتو تایید کړی چې د افغانستان د رواني جګړې تر شا د پاکستان هواد د او باید جدي اقدامات وکړي دوه هم د تروريزم لانیو مرکزونه د افغانستان بهرون دي چې باید په پیغي باندې په خوانه جدي اقدام کړای وي دا چې واسي وکړل دریم درا چې د افغانستان د پاو سره د افغانستان د امنیت دی فایق وو سره په ټوله معنی باندې هم ولال دي همرسته کوي او هغه مرسته چې هغه د افغانان د امنیتي او دفاعي قو او هغه قوت دی او هغه موثریت او هغه وګښتنه چې لري هغه تقویہ کړي چې دغه مهمه د تخنیکی کومکو ترڅنګ د هوایی ځواک ملاتړ له چې عملا شروع شو او تحصیلدل دا ټول هغه څه دي چې په ستراتیژي کې راغلي دي او دغه ترڅنګ دوامدار حود افغانستان د خلکو سره تر سو پرچ په افغانستان کې د تروریزم لانیوی او د موجودیت وی د بدلتہ د افغانستان د حکومت او د امنیت او دفاعي قوه او د افغانستان د ولر سره ول اړوی دغه ترڅنګ دوه موضوعات نور هم مهم موضوعات یو درې چې د افغانستان حکومت کول شي د خپل ا هغه څه چې د افغانستان خلک ورته ضرورت لري د ملت جوړونې نه ویلي تر دیموکراتي پوښتکې دوه او دوه د افغانستان د حکومت خپل داخلي برنامې چې د ملت برنامې دي تقویشه او د خپل تطبیق کې دوهم په اقتصادي برخه کې واځي تعهد وشي د اقتصادي تقویته لپاره باید کاروسی د هِن حضور د یو لوی مهم مسلو چې د هِن حضور ده هغه هغه د اقتصادي اقتصاد په برخه کې یو موضوع یې موږ مخکې خپل وکړو نو بیا په دمر ډول طالبان یو څه فشاردار صحبت کړو شما استراتیجی دا با امریکا دیدین که اعلام کردن و ما پیمان امنیتی هم با امریکا داریم اما طالبا پیش شرط های برای گفتگاه سال داشتن اگر فراموش نکنیم یکی از او پیش شرط ها پیش شرط ها خروج نیروهای خارجی از افغانستان بود بحث تغییر در قانون اساسی و تو چند مورد دیگر حالا شما چقدر فکر میکنین طالبات هم به سال خواهند داد در صورتی که از او پیش شرط هایشان تحقق نیافته د ډیر واضی په تر ډیر خپتنې ده په جې پختننده اول د امریکا په ستراتیژیکي یو شی ډیر په وضاحت راغلی ده چې یو بایزته سیاسي پروسه د افغانان دې غنملاتل کوي دا په دې معنی چې د سولې د پروسې څخه ټول معنی باندې چې ریکټ افغانان ویقار عزت او د ټول افغانانو غوښتن ښکته وي د غنملاتل کیو پرستنوي سرګندونو کې هم ډیر په وضاحت په دې باسو سولالو د طالبانو موضوعته طالبانو چې ځین موضوعات مطرح کړی دي یو لوی څخه د خارجې قواو او د وتل موضوع ده د 10 سال بې د افغانستان ملت د افغانستان خلک علما مشران ځوانان د طالبانو څخه وکړي چې آیا تاسو د توحید تا ته واقعنه ژمنه ای تاس په دغه تعهد باندې واقعنم عمل کوي د طالبانو مشرتابدي او د طالبانو علما د چی ختدي مشایخي ختدي یغوی د خپل جنگاله نوبتنه کوي چې ای تاس په کوم د اصل باندې تعهد وک دوکاله مخک 2015 2018 د افغانستان د اکثریت مطلقنه خارجی قوا ووته ل پرای نیولې له هلمند د روزګان نیولې له زابلې له کندوز نیولې له له بغلان نه او دغه څه چې تاسو ګورئ په ټوله خارجې قوتل ای کدی دغه تعهد ترجمه وي او د دې هدف وي او د دې هدف لپاره د کار کوي خارجې قوتونو له افغانستان او زمنګ مبارزه دی لپاره د بیا ولې په دغه ولایتونو کې جنگ له په خانه نور هم شدت پیدا ک بیاول په دغه ولایتونو کې د عام افغانانو په خلاف باندې جنگونه شروع سول بیاول په دغه ولایتونو کې د دې د عام خلکو سره تفاهمونه کې د ول سره ګډه ژبه پیدا نه کړه اصلي مخاینینونه وګوینکې چې هدف طالبان ان شرط راک میگزارند نيست و درپس پس تلاشوي طالبان راځای دګې نه اوفته ست هغه څه من ګورستاسې د پښتنه په جواب کې چې کړي طالبان او اصلي پښتن هم دا ویلي چې د خارجې قووتل د دې طالبانو هغه مشرتابل اختلاف ځان څخه پښتنه وکی دا ملت تل طالبانو څخه پښتنه کوي چې دوه کاله مخکې خو په اکثریت افغانستان کې خارجي قواوی لاری ختم شي نه عملیات او نه بمبار او نه بلڅو اي تاسو د حکومت لپاره یو مثبت قدم د خبرباتو وړاندې کړه اي تاس وبرته تا ملت سره کې نهستي اي تاس د علماو سره کې نهستي اي تاس په ولسوالوي کې د خلکو سره برخه د عمل ژوند لپاره څوکلو دغه پښتنه خپل طالبان دل ځان مطرح کی او د افغانستان خلک د طالبان نو مطرح کی اي کړي خارجي قوتل مت مت شرط وي نو دا شرط خود وکلمخ کی په ټول افغانستان کې تطبیق شي نو بیا ولې په افغانستان کې ولایتونه سکوت تلاړو اي ولې د د قندوز د سکوت موضوعات او په پښښتنې ديګر طالبان داشتل مصلکه مې وښودل تغییر در قانون اساسی و موارد دیگر در این زمینه شما چی میگید؟ اساسی قانون هر اساسی قانون د افغانستان د خلق او د غټو د کېګنو لپاره جوړی کی دي. د طالبان نه به غیر د نظام په خپل منځ کې هم تعهد کړی ده چې د اساسی قانون هغه مواد چې د دغه شریعت لپاره مهمي دي غیر په تغییر باندې ختمو کی. د تغییر دا روند د دې په وخت کې کلچ موږ د مذاکرات میستکینو تنه دا وړاندیز نه هر هغه وندیز چې د لیری لکه موږ د اسلامي سره پر مخ لاړو هغه راړو د ملک پر مخ کېدو کاغه د اساسي قانون تغیروي کاغه په نورو موضوعات کې وي کاغه د بندانو خلاصول وي کاغه تور لیست وي کاغه په نظام کې مشارکت وي کاغه د امنيتي دفاعي قوه او د قوتونو په اصلاح او ریفورم باندې خبر وي کاغه قضلي او قضايي قوه کې ریفورم د ټول هغه موضوعات هغه وخت کېږي چې دوه طرفه مذاکرې تکینی او برت د ټول ملت په دې کې اشتراک وکي او د هلارې په که ها ترڅو چې د افغانان د حکومت سره مذاکرته نکوي دغه دغه پیشنهاد دی چاته کوي دا پیشنهاد څنګه تدبیکوي دا پیشنهاد د څنګه عمل کوي قومنګ وایو چې راځي مذاکرې شروع کو د سول خبرتیا تر شروع کو د سول خبرتیا تر پوجیران کې اگر ټول غوښتنې تحصیلري او غړې د نظامی لارنې تدبیکي دیو سیاسي لارنې تدبیکي او د سیاسي لارن لارې خپل هغه مبارز چې لري د افغانستان د خلکو په مخ کې او د حکومت پر مخ کې کې چې په یوه بنده عملا اقدامات وکړي په یوه صورت کې بیا معلومیږي چې آیا سولته د افغانستان حکومت جلاتمب جمهور رئیس د سولې علي شورا نړيواله ټولنه تعهد نه لري او ک وصلهوال مخالفین طالبان یا نور خلک تعهد نه لري د به ملي توازني چې څوک د سولې لپاره عملي اقدامات کوي او څوک عملي اقدامات نکوي اقای خپلواک لیسته اف توټ نفر از سران طالبان را تلرسن وزیر خارجه امریکا به پاکستان تسلیم کړه ایا ای لیست تصرف حکومت افغانستان ته کی شوده مطلقاً د افغانستان حکومت په با بار بار باندې د لیستونه د پاکستان حکومت تسپاره لیدي د افغانستان حکومت په با بار بار باندې ټول هغه مراکز ټول هغه ځایونه ټول هغه مملکونو کې اداري حق نه حدونه د لیستو سره پاکستان ته سپارل دي منته یو لوی مشکل چې موږ لرو حقدار چې پاکستان په پا دې اعتنان کوي او برته کېدشي زمماق طالب مو شاو او دا ډیره پټنه د کار ده دوی بیرته توې چې تاسو کور دی تبدیل کی حل ته لیږه تبدیل کی دلته دا یو واقعته یو یو تاریخ واقعته چې لري موږ وایو چې دغه ټول ما څلور طالبانو باندې راکو چتر څوب تاسو لیو زین بل ځای ته بدلېږي لیو زین بل ځای قرباني شيږي راسي دی او ابرومند عزتمند دي سول پروسیږي د افغانستان دي اسلامي ځسر سره سره ته ورسېدله تاسو سره سره ته ورسېږي تر څو وکم م نه ترڅم بګرم کی الست از طرف شما ته یا شو د یا طرف خود امریکای نه مطلق دلس قامر کلس اووس هم من دلس تنه دي امریکانو سره په قاشیر کړی په چار جنبه کې هم په دې باندې بحث شوی او په لیسپ باندې موږ په چار جنبه کې سوزلې بحثونه شوی دي او د ته ورته ډیر نور موارد دي چې هغه په چارجرې م کې په بحث ويدي دا دوه کال هم په دغه موضوعاتو باندې نکتایو چې عملی اقدامات اوس اخی خپلو از سرهن ګروهایي کې چې د خپل حکومت افغانستان وروه در فهرست ډاره شامل این لیسټ استد د تور لیست مسله ډیره په خاني ده او په یغوي تور لیست کې اوس ډیر داسکه سندشي یغوي یانشت او یا نظامی حضور نه لري په د تور لیست په د لس کالو کې ډیر تحولات راغلي دي به له شک څخه یغوي کې مشرتابه شامل ده مګر نور ډیر کسان هم دي چې اوس په لن عملان د جنگ په سانه کې د جنگ مديري او کومنده په خړه دي اخیق په وکه رئیس جمهور غنی باسو گفتوګوی دولت با دولت را مطرح کرد اویا تغییری در موقف پاکستان اومده؟ ما مخک هم ورته شر وکړه چې پاکستان صرف من د دولت په دولت باندې لمړنۍ مسأله ده. د طالبانو سره سوره د افغانستان داخلي موضوع ده او پیږی کې د نړیواله ټولنې د سیمه د هوادونو همکاري بل شک مو غواړو. مګر یو بینول افغانۍ مذاکراتوبنه منQtGui او دمو اراده د په هیڅ صورت باندې پاکستان منګ غواړو چې طالب منګ ته د مذاکرات او میث ته آماده کبلکه من غواړو چې ته مداخله مکو او همکاري وکړې منګ بینول افغانۍ مذاکرات پر مخبوز او دیګي موانې مجوړه و د پاکستان سره د دوه دولتونو پروتګوندې چې هغه څه چې لازم دي او باید اجرایه کو هغه څه چې منګي د پاکستان غوښت دي او جلاتماب جمهور رئیس په وضاحت باندې د دوی په مخ کې خیدي او دا وستردي پورې معلومه شي چې دی په هغو اقداماتو پرې من کلاچوي چې دوه طرفه مذاکرات کاو بهلشکه من پاکستان ته هم وایو چې تاسو هرغه څه چې د افغان سندو دولت پاډ ورنری مهرباني وکئ او هرغه څه چې منګلرو کې به په بحث او تر څو پورې څنګه چي حل لار ته ورسیګو تر اوسه پورې من وازي څه نه دي لیدلې د دې روسني سفر نامه مو ازینندلې دا چې پر روسه کې د امریکا د بهرنوی چارو وزیر ال سفر وکړ که... معلوم بسي چې د پاکستان پوز د مشرتابدلته او د افغانستان د حکومت موقف اخیستل چې هغه څه چې متترلرو په یوه باندې څه د سیخ تامات کوي بیا به وضاحت وکړي او خپل وخت د سفر رئیس ستاد ارتش پاکستان یو بحث کې مطرح شود ساختن یوه میکانیزم برې گفتگوو با طالبان بود در کابل واقعاً پیشرفتې د زمينه صورت گرفته یا نتیجه دا ده حته نه من من پاکستان سره د طالبانو د میکانیزم باندې بحث نه کوي من پاکستان سره د دوو دولتونو په مساله بحث کوي او د سولي طرحه د سولي ستراتيجي د افغانستان داخلي موضوع ده چې من په نړیوال ستراتيجي د سولي لپاره تدبیکو د سولي د ستراتيجي او د سولي د حل لارې د یو باسو با ته مذاکرات د شروع کې دولو پره در پول د افغانانو په افتکار او د سور د الی شورا او د حکومت په ګډه پرمخزي پیغي کې د پاکستان همکاري منتشره پیغي کې د سیمه یوا د همکاري منتشره پیغي کې د اسلامي مملکو همکاري منتشره پیغي کې د نړیوال ټولنې همکاري منتشره منګ د داخلي اجماع ترڅنګ سیمایي اجماع د افغانستان سولې لپاره او نړیوال اجماع ته ضرورت لري هغه څه چې په پاکستان پورې اړه لري مثلا د پاکستان د علماو په اړه لري altitude باندې اندي دي د د طالبانو د حقوقي ورکول هلته دی د سولې لپاره د یو تګلارې د پاکستان در ټول هغه موضوعات دي چې په پاکستان پورې لري مګر نقشه د سولې د افغانستان د نظام او د افغانستان د حکومت او د سولې د شورا کرده ده چې یو واضح منسجمه نقشه د سولې لپاره لري اقای در دیدارش با رئیس جمهور غنی گفت که طالبان به صلح بیاین و شامل حکومت افغانستان شوند آیا شما حاضر هستین که در کابینه هم جای بر طالبان داده شود؟ کله چې منغواي چې په حکومت کې مشارکت وي کله چې منغواي د افغانستان ټول سیاسي احزاب ګوندونه دلې د قانون له مخې په حکومت کې اشتراک وکړي کله چې طالبان د سولې برخه سي د مذاکرات په جران کې د سولې په پروسه باندې متقید سي د هر افغان پتوګه حق لري چې په هر پوسټ کې دی وی پیغه کې برخه واخلي سیاسي مشارکت <متحدث> <متحدث> دا لکه د حزب اسلامي سره چمتحت لرو لکه د نور غوندونو سره تعهد لرو دا اوس ته افغانستان حکومت غورید مختلف غوندونو څخه جوړ شوی جماعت اسلامي حزب اسلامي وحدت اسلامي حرکت اسلامي ټول اقشار آزاد افرادش خاص قوي شخصیتونه مسلکي شخصیتونه په د دیني نظام برخه دي او په اوسني کې هم مطرح شي اجماي سياسي هم اجماي مردمي هم بلاخره سياسي درښت ساختاره سياسي افغانستان او اجماي بينالمللي د ماده شامل شونې طالبانو بوجود ده یا نه نړیوال اجمات تاسو وکړه د امریکای نه ويلي د اروپاي اتحادې رستاني سرګندونه او ستراتيژي نه ويلي او په داخلي کې هیڅ افغان د سولې پروسې مخاليف نه هر افغان طالب ته هم دا وایي چې په مذاکراتو کې برخه واخله هغه مذاکرات چې د اسلامي سروس یو خبیل کده کله چې ازب اسلامي چې دلته څلور کلن رقابتي پروګم لري سابقه منري او په اړه د دلته راضی په ټول قوت باندې د سولې پروسو کې برخه اخلي او یو با عزت سولې کیږي نو طالب پروان خو هیڅ ډول موانع نه ګورم چې موجوده دی حقیق په وخت په نننه اخرین پرسهش در بحث پاکستان تصویر کلان را کې چې شما میتونین ترسیم کړئ نظریات مو په پاکستان امی نکنون خوب است یا خراب من د امریکا د متحده ایالاتو د نوې ستراتیجی دی اعلان نارسته پاکستان ته دیوبل فرصت او دیوبل موقتی عقد د نړیوال تروریسم د مبارزې د دې برخې ولاندې څرګندم من یو ځل بیا ویللی چې پاکستان باید د افغانستان سره هم په دوه برخو برخې او هم د تروریزم سره د مبارزې په برخې او هم په افغانستان کې د بین‌الملل افغاني مذاکرات او د ملاتړ کې برخې واخلی او دا زما امیدواری ده وو ګورو چې دغه امیدواری رستاني تعهدات چ دی کړی دی د دوی سفر د لوی درسیز اغه خبري او اغه تعهدات او هغه وړاندوينې چې د کولي او یادي پیغي باندې بس کړي هغه موږ مثبت کړو مګر پیغي واخې بعدا پیثبات ورسېږي چې عملی اقداماتوسي د خبرو تر هدف پورې حغه مجلس کې کومستون نه و مګر د عمل تر هدف پورې چې څنګه عمل کیږي د هغه پختنه د چا څو مرته منتظر او موږ مرته منتظر د افغانان ملت مرته منتظر د چې پاکستان یو ځل بیا پخوانی ستراتیجی پر مخ بی ک تغییر په خپل ستراتیجی او په خپل د لور کراوډی شتور پورې په سیمه کې وسبات راسي او خپل وګریز جمهور غنی به چه پیغام به هین رافته و او مشخص است چې هندی ها چه پیغام بر ریزو مرغنی داشتن به توجه به تیرګي روابط کابل اسلام اباد اول د افغانسان او د هند راوبدیر تاریخي دي د نوي نه د نکوم نوي باسته دوه هم هند په مختلفو وختونو کې د افغانستان د حکومت سره هر ارکزه مرسته کړې دي او دوه هوادونه دیوبل سره د تاریخ په اوږدو کې همکار او متحد او دوه سیوادونه فلسطیني د افغانستان خارجي پاليسي په پا دې دلالت کوي چې د خپل خارجي پالیسي کې هیڅ مداخلت نه مانی من پاسیمه کې د هغو هیواطونو درقابت ته کتو په خپل ځای وواړو چې د ایران سره اړیتونه د امریکای متحده ایالاتو سره اړیکو وواړو د چین سره اړیکو د هند سره اړیکو د پاکستان سره اړیکو د افغانستان د خارجي سیاست او برخه ده, ده، جمهور رئیس هند ته سفر ډیر مثبت و حالت په اقتصادي حالت د بیارغونی په پروسو حالت د حکومتداري په تقویه او د سیمې صوبات کې او د افغانستان صوبات کې د وصول په برخه کې د هند د نور همکاري جلبولو او دوه اړخیزو بحثونو موضوع و چې ډیره مثبته و او ان شاء الله د غو روابط چې تاریخی دي نور به هم تاریخ پرولت وسې هندستان در بخش اقتصادي هم وره کومک کرده ان بار د دې نشست بحث په دغه کومکای نظامی هم شوډه بې له شک تیر ور هم هندستان په غرخه کې چې د افغانستان حکومت ضرورتونه لري تری خواستي شوی او زمنګ یو ستراتیژیک تړون د هندستان سره لري د هغوی پریناکه هغه موضوعات وخت په وخت اقبیږي دا ځل هم د غټول موضوعات دربر نول چې د ترانزټ نني ولي او دوی اقتصادي پروژه او د هند د سرمایه‌داران او د هند ده سرمای راجل بول افغانستان ته دا ټول دي برخه او که <applause> خپل وک و یک موضوع بسیار مهم است یک تحلیل کلانی که وجود داره روابط ما با هند انواره تنش ساز بوده به دلیل اینکه پاکستانی ها علاقه نداشتند ما با هندی ها روابط داشته باشیم و ای به عنوان یک نگارانی همیشه مطرح میشه چیزی را که نخست وزیر پاکستان در نشست شورای امنیت سازمان ملل گفت که گسترش روابط افغانستان با اندوستان زیادم به نفع اوضاع منطقه نیست شما در این مورد چی میگن؟ من یه مستقل هواد د ټول اړودن سره عميق اړيكت جوړ د پاکستان په شمول زموږ پېښنات پاکستان ته ده چې موږ ور ته سره د دوه طرفه د اصل پلرلو کې د یو بل د استقلال او د یو بل د ملي معرفي په درکولو سره تاسره اړیکت جوړو عین اړیکت موږ د هین سره لرو موږ پاکستان ته ګارانټي ورکو چې د افغانستان خوره به چا په زد نه کاری دا تضمین د د د د هند اني ولي وتر ایران او روسي او ترچین تر دي ټول په لیده من دوه ارخیزه مثبت اړیکې جوړو او د افغانستان عميق اړیکې ده هر هی واسره د بل هیات پزیدبنيزه کده د افغانستان خارجی سیاست او خارجی پالیسي د تاسو من د مرکزی اسياد هيوادونو سره ډیرو عميق استراتیژیکو رابطو تلوي چې د افغانستان او د سیمه په اقتصادي باندې یو ډیر لوی تاثیر وروري واقع په لوک بس انډو پاکستان هم به جایش بحث قدرتای کلان منطقه‌ای یو نگرانۍ کې نزد مرتم افغانستان وجود ترکه روس ها کنټرول طالبان را بر دست ناگیرند او په عنوان یو پاکستان د اون پر افغانستان مشاوره دې موارد نګرني دولت افغانستان وجود داره یا نه به شکې نړیوال کڑکېچونه نړیوال ستونزې د افغانستان په سیاست باندې د افغانستان پوزه باندې مستقیمه تاثیر لري د کی هیڅ شک نشته یو د افغانستان د حکومت د پالیسوی د چی د سیمه د همغږی لپاره د سیمه د اجمال لپاره کار کوي او په دې اړوند باندې من دروسی سره هم عین برخه کې کار کو تر څو پوري شي افغانستان د سیمو د هوادو د اجماع او یاد مشترک منافع او مرکزي نه د تضاد د منافع من کوشش کو چې د چین او د امریکا لپاره افغانستان د مشترک منافی او مرکزوي نه د متضاد ايني کوشش زمنګدا ده چې ايني مسله د روسي لپاره مولورو د هندو پاکستان لپاره مولورو د ایران او د سعودي لپاره مولورو زمنګ اصول ده دي او د دې لپاره منګ او مساله باندې کار کوي چې د منافیو د اجماوي د منافیو د ګټو مسله وی او نه د تضاد مسله وی د افغانستان خارجي ډیپلوماسۍ په دغه اصل باندې ولاړه چې دا د افغانستان د خلکو اساسي غوښتنه ده, ده. اخی خپلوګ بسر کومه غره اشاره کوین بحث حمایت روسها از طالبان بار بار مطرح شوده حکومت افغانستان مدارک درې زمينه در اختیار داره تر دې تری وها د پوري چې دغه بسته او روسانو خپل هم په اعتراف کړی دا په مستقیم او غیر مستقیمه توګه بعض د سرپورونو موجود دي من روسانو ته ویل دي چې هره ستراتیجی چې تاسو د ځینو ډلو یا د ځینو افرادو یا د ځینو کړو په واسطه باندې غوړی تدبیکی کوي د دوه هوادونو په واسطه په اسانه تطبیقول سي چې کچې دا کومه نتیجه نور کوي ک د روسی ستراتیژي دا وی چې د طالبانو تقویه د داعش کمزوري دقیق نه دا اوس که تاسو وګورئ د شپږم ټکو کې نفوس لري چې ال ت طالبان تریو حدا پورې کنټرول لري او ال ت ترينګ مراکز دي نو من واضح کړي دا او تریو حدا پورې پدې کې یو څه پیشرفت راغلی دی زه من کوشش درې چې بلخره ټول هوادونه پدې باندې په یو نتيجه ورسېږي چې یو ویزلار په افغانستان کې د افغانستان د حکومت نه حمایت د بین الاقوامی مذاکرات چې د افغانستان په مشروط سرتکی کې لیغنه همات ته چې پالیسی متوبه ترولې نه د زنونو خاص او هلکو کړو او افراد او اشخاص چې د دې چافه نه پمره واقع خپلواک په اونونو اخرین پرسش 15 سال ما قربانی داتیم به جګړه د جګړه بلخ راز مردم افغانستان قرباني گرفت که به 1 سال برسیم اما هالا میتونید یو تصویر بتین کی چهقدر دیگه باید قربانی بتیم که واقعا به سال برسیم شه سوله اساس هدف بل شک ممکن ده 15 کال قربانی ورکړه په دې د سولې په برخه کې د ټولو ولس او د مطبعه همکاري مهمه ده موږ باید تو مشتراک باندې کار وکړو هغه څه چې د حکومت پر وړاندې چاغه د 39 ډیپلوماسۍ د شرایط سولې تامه ده کول دي او د سولې لپاره تعهد د هغه حکومت کوي دا اوس حکومت په ټولو معنا باندې بيدون د هسته او القاعده شرطه د مذاکرات لپاره طالبان څرګلوي ان هیڅ ډول پیشرت نه لري وای, وای چې هر څه تفصیلي د مذاکرات او مستراوې د ملت سره شریکي ځکه څوله برته د اجمال لاره راضي د د یو تفاهم لاره راضي دوه هم طالبانو ته وړاندې هده چې هر هغه ځای کې چې تاسید اصول لپاره شرایط ځن درته آماده بوري د افغانستان په داخل او بیرون کې منغ آماده درې وړاندې ام هده چې کوم شروط یا کوم زوربتی یکوم وسایل دي, دي چې هغه تاسو اصول ترسوول سي هغه وړانديز کوي ملت سره څنګه پيشنيات مداد دي چې هغه دلیو هغه سیاسيون هغه افراد هغه شخاص هغه مدني فعالان او علما چې یو ډول نقد کوي په با حکومت باندې حکومت خو وړانديز کوي د طالبانو ته تا. تاسو ته هم وړانديز کو دوه کسانو ته هم وړانديز کو د دې پروژه کې نقد او کې رسمي مېرباني وکي لاړسه راوړي د مذاکرات ته تا. چې تاسو وقت معلوم شي په کوم ډول ده دغه کلنې چې په عامو مسجدونو کې په عامو زینونو کې انتحار او هغه به د افغانستان په موقیق کې تغیر راوړي قطعا من یو حساس مرحله تر رسیدلو امیدواری تر ان شاء الله یو څو امیدوارۍ کافي لرو په دې امیدواری کې د افغانستان د ملت یو قوي اجماع او یو قوي تحرک ته ضرورت لري چې ټول ملت په یو اواز باندې هر هغه څوک ورغندي او په مقابل کې ودریږي چې صورتنامه دکړي او د هر ا رسول پروسی نه ملاتړ وکړي چې افغانان په افغانستان کې صوبات راوړي د دې لپاره زموږ غوښته ده ټول ملت څخه د ټول اقشارو څخه د ټول احزاب او سیاسي شخصیتونو شخصی څخه چې په دغه ملی پروسه کې منسرایو جېسي تر سو پورې چې افغانستان ته صوبات راوړو او د دغه جنگونو ته چې افغانانو باندې تپل شوی دی د پایتخه کې ممنون نو ښه خپل وکړي چې وخت گذشتل او با سپاسګزارم شما بیننده ها که این گفتگو را سعی ما ندنبال کردن تا بعد خدا نگهدار